وای لکه چې څنګه شمس و کمر په ګوته نه پټیږي، داسې مې هغه ځان ځیګر په ګوته نه پټیږي. او ویار که اغیار کړي د یورپ په محلونو باندې، خو زما هم ګل پېښور په ګوته نه پټیږي. او پکې ژوندي دي د خاطر او د حمزه نومونه، دا خړ شنه غرونه د خیبر په ګوته نه پټیږي. او چې د رحمان بابا په رنګ لیکي د پند شیرونه، داسې شاعر داسې رهبر په ګوته نه پټیږي. او څه لاس پنا څه غر پنا دی په پښتو کې متل، خو عجب خان غونتې زړور په ګوته نه پټیږي. او نه به منصور د چا نه هیر شي، نه محمود او ایاز، نادانه مه پټوه غر په ګوته نه پټیږي. او لکه لیلا لکه مجنون لکه فرهاد شیرینه، زار چې د یو بل شي اکثر په ګوته نه پټیږي. او د زلیخې د عشق داستان هم عجیبه غونتې دی، داسې داستان داسې خبر په ګوته نه پټیږي. او تل به مې یاد یې زړه کې، ای د کربلا شهیده، په تا ستم د ستمګر په ګوته نه پټیږي. او که شپه تیاره ده خو مڼې ګوره پشمار دی پکې، علی عثمان صدیق عمر په ګوته نه پټیږي. او خلیل مومن خاټک یاد دی د تاریخ په کتاب، په افریدو کې شلوبر په ګوته نه پټیږي. نه ابدالی غوري خوشحال نور دی بلا اتلان، هر یو په شان لکه د نور په ګوته نه پټیږي. او لال په ایرو کې نه پټیږي د ښکاره خبره، د بادشاه خان غونتې لیډر په ګوته نه پټیږي. عالمان واړه سم زموږ د سر تاجونه دي، خو پکې مولانا بجلیګر په ګوته نه پټیږي. او نه کرنل شیر غونتې پټیږي ننګیالی د وطن، داسې د مینې سمندر په ګوته نه پټیږي. او چې د اغیار سترګو ته سم لکه ازغی ولاړ وي، اسامه سه ملا عمر په ګوته نه پټیږي. او ته به شي پټ په تا به خاورې شي انبار عادله، خو بهادر کلی اچر په ګوته نه پټیږي.